السلام عليكم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان 19 کلن او همدغسې د ساوت افریقا 19 کلن چې یوه ډېره مهمه په نړیوال جام کپ کې د افغانستان اولنۍ لوبه ترسره کیدونکې ده. د دغې لوبې په هکله به زه تاسو ته پوره معلومات درکړم چې تاسو دغه لوبه څنګه کولی شئ لایو وګورئ، په کوم چینلو باندې دغه لوبه لایو نشر کیږي، او د افغانستان لپاره به کوم لوبغاړي لوبې ترسره کړي، او کوم ټیم ډېر زیات چانسز لري چې دغه لوبه وګټي. یعنې پوره معلومات به زه تاسو ته په دغه ویډیو کې درکړم. نو دوستانو، اول خو به زه تاسو ته ووایم چې دغه لوبه چې کومه یوه داسې ډېره زیاته مهمه لوبه ده د افغانستان لپاره، او دغه لوبه د جمعې په ورځې باندې 18 جنوري باندې به دغه لوبه شروع کیږي، او د افغانستان په وخت باندې به غرمې ټایم کې 12:30 بجې دغه لوبه شروع کیږي. زه به تاسو ته ووایم چې دغه لوبه په سټار سپورټ چینل باندې لایو نشر کیږي، افغانستان کې په ملي تلویزیون باندې دغه لوبه لایو نشر کیږي، پاکستان کې په ټین سپورټ او په پی ټی وی سپورټ باندې دغه لوبه لایو نشر کیږي، په هندوستان کې په سټار سپورټ باندې دغه لوبه لایو نشر کیږي، په انگلینڈ کې په فاکس سپورٹ باندې دغه لوبه لایو نشر کیږي، په آسٹریلیا کې په اسکائی سپورٹ باندې دغه لوبه لایو نشر کیږي، په ساؤتھ افریقا کې په سوپر سپورٹ باندې دغه لوبه لایو نشر کیږي. یعنی ډېر زیاتو چینلو باندې دغه لوبه لایو نشر کیږي، نو ډېره په آسانۍ سره تاسو کولی شئ دغه لوبه لایو وګورئ. زه به تاسو ته ووایم چې کوم لوبغاړي د افغانستان لپاره به دغه لوبه کې به لوبې ترسره کړي. فرحان زاخیل ده، نور احمد ده، صدیق الله اتر ده، شفیق الله غفری ده، فضل حق ده، عمران میر ده، جمشید میاخیل ده، عابد محمدی ده، محمد اسحاق ده، آصف مسازی ده، عبدالرحمن ده، او ابراهیم زدران ده. دا هغه لوبغاړي دي کوم به چې افغانستان سره لوبې ترسره کوي. چې زه به تاسو ته ووایم په دغه کې بعضې داسې ډېر ښه ښه لوبغاړي دي، لکه نور احمد سی یو ډېر ښه چاینا مین بولر ده، او همدغه سې دېنه علاوه که موږ وګورو ابراهیم زدران ده، سې ابراهیم زدران به هم په دغه لوبه کې لوبې ترسره کوي، او دېنه علاوه دغه بل لوبغاړی سې ډېر ښه راونډر ده، عبدالرحمن ده، هغه تمریناتي لوبه کې ده 50 وهلې ده، دغه هم ډېر ښه لوبغاړی ده. نو دغه لوبغاړي که چېرته ښه وځلېږي، نو کولی شي افغانستان ساؤت افریقا ته ماتې ورکړي. او زه به تاسو ته ووایم چې ساؤت افریقا ټیم نه سریلنکا ټیم هم هغه تمریناتي لوبه ګټلې ولنې، یعنې دومره مضبوطه ټیم نه ده، او افغانستان کولی شي که چېرته افغانستان اول بیټنګ ترسره کړي او ساؤت افریقا ته 210 لکه 220 پورې ټارګیټ هم ساؤت افریقا ته ورکړي، نو بیا تاسو پوسئ چې افغانستان دغه لوبه ګټلی شي. نو که موږ وګورو د ساؤت افریقا ټیم که موږ وګورو او د افغانستان ټیم که موږ وګورو، دواړه یعنی 50-50 دي، یعنی دواړه ټیمونه کولی شي یو بل ته ماتې ورکړي، خو افغانستان لپاره به ډېر ضروري شي د افغانستان بیټسمینان ښه وځلېږي. که چېرته د افغانستان بیټسمینان ښه وځلېدل او 210 ټارګیټ هم ساؤت افریقا ته ورکړه، نو بیا به که خیر افغانستان حتماً دغه لوبه له ساؤت افریقا نه ګټي. که تاسو کومه بله پوښتنه لرئ، نو لاندې ماته په کمنټ کې حتماً ولیکئ، او که تاسو همدغسې د کرکټ په هکله باندې نوي خبرونه ځان خبره ورغواړئ، نو دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کولی شئ، او نور د خپل ځان ډیر خیال کوئ. الله پامان.